دم داس کار کوم زخو چا سموالی ما دا مزدوره نوخ کی ما داس کار کوم چی اپراد کوم ما ام پدیلا که بسم لما چی سوک راشی تمان چپا فکید ما پنجاب خوشی زوانا دارا تو آئے جدا کم زن راغلی ہے پنجاب نہ راغلی ہو یارا خدا سے دے مرگر را لدے طرف تا چکر را کو تا ونی وہ خبر نو یار ہاں جدا خبر دا نہ دا سے کار دے جدا سے مل مانی ہے بس پیسی را کوئے اور پیس پا کوئے جی دوبارہ دل تارا نشے شاہ میں ذرکو ہو جا ذرکو سکرانی شاہ دا سے کار کوما چی دا زی بخی پا خشتا کبل ام دی او شوتل ام دی با دل تباره با ما بابا سیخ پیوی دل کو کنا او کول کی میں وسل کول کی نوی مل چی پیسی دوارم داکتر لال شما تا کی نا دیکھوا نا دی کو نا زتا تختی دما او دی کور تا تلم کنا او پیسی با مدار کڑی و داکتر لبتل لیون تما بسل لرتلی پا دیم خوب دا طول دلم دکڑا او بابا والی نو او کنا بابا خوبی و دکو مر پیسی با دوارم داکتر لبارم بیر نسخان کئی کنا نو تا دا چاوی چرا دا بو بو پتی کی بیا برمان شرمی گما نا بابا یارا خو سقا مخلی دا سے کارو کا چه پسد رو پیزا خمستن دکه نه دردونو آه بابا ابو بی آه بیا با کور تا دارک رازی چه سی ساره گمه خا تیک تا بابا دارک زو دارک رازا خا ها بابا دا سیزا پا دیزا شابا نه دردم گایا کوم خا کم خروانی ڈاکٹر دکان تے نہ جان نستن وان پلان میں اصل روپے لا کر لی دی ادے سل روپے نہ چر تخلاصی دی شی جی دا گول دی دنو بسم ہر سی بكم ہم مستقبل میں زال لجور کم مکشا
ورګه یو خبره تکوما ها وای جس دی پدې می پېګه کنا چې زوی مثال ډاکټر له لګلو او کوړه نه ته لیار پګر دې دومه پڅخ پې ماته شوی تا خو بنې دې نه جی ما خو نه درې دل مونږ ز پخبل پنجاب نه راغلې ما ها او دی اخو پټو کې وډا کو دې مونږ نیم سامان واسه لټه ګور سره بل مرګره مو مرګره می کور کې پاش شو زتی داسې رالم زی आवाज راولې ګلمه نو خیر دې وګر ز بس پټو مټو کې بدل د چرته یوره لکه تا پته نشته نه نه ما ته پته نشیل ته بس وګر زل د چرته ایزا الله دې خوشاله که خپن شو تم مگر د بس کوټه صحیح ده ټیک ده اسلام زوار ځای खबरदार दुनिया ले प्रतवार कुम داسه کار به تاسو رکوم چې دنیا به یا ساتي چې بیا با یو ماشوم هغه کار نه تاسو نه به تاسو شینا پاسه بیا مردار مکو او راځه